أماناتكم فخيانت مكوي ها فأمانتون أخبرك فيما بينكم استاذ أخبر مسكتكم أمانتون لفاية خيانت مكوي وأنتم تعلمون وهلا يتصفق أنما وقع منكم خيانتكم تدا ستا سنوات شبه دينو دا سلي بره دا خيانت وعلمون في شبه دي أبروان أنما أمانكم وأولادكم فتنة مالون دستاس وأولادكم أولاد دستاس فتنة دا فتنة دا فتنة فتنة ولد روح المانوي لأنها سبب الوقوع في الإثم والعقاب لأنها سبب الوقوع في الإثم والعقاب دا سبب دواقي كدوري بقناك وعذاب دا داراز ولي باش بچي والتكا خزا والتكا نا الله پاک فرمائي جي قول مال پا اولاد دا فتنة دا تفسير جلالين نکلی اموالكم اولادكم فتنة اموال دستاس اولاد دستاس دا فتنة دا لكم دستاس دا پار سوادتون عن امور الاخرة دا ربن دون كده تاسو لرا عن امور الاخرة دا كارون دا خرتنا سوادتون وان الله عنده اجر عظيم او الله تري عنده قلت الله پاک شتري اجر عظيم اجر لوي سابقا بيان ربط الكشاف سابقا بيان دفعات قانون الجهاد سابقا بيان دفعات قانون الجهاد وفيه عزت كذلك دفعات قانون الجهاد ذكر كي فليكم الله پاک قوانين ذكر كي بجهاد يا ايها الذين امنوا ايمان قاوندا ان تتقوا الله فتاسو دخدين او يري دي كنا نو يجعل لكم دقا الله مقرر دستاسو دفار فرقانا فبختو كده فرقان ما نو لكي باري ستاسو دفار باري تفسير جمل لكلي دي نجاتو ستاسو دفار بنا جاتو مظهري لكلي دي بصيرتن في قلوبكم بصيرتن في قلوبكم تقوى ببركت بان الله پاک پیدا ستاسو دفار بصيرتن في قلوبكم ستاسو قصرنكم تفرقون به بين الحق والباطل تفريق وجدائي برابر است شدري کو بزر کو برکت بانے فمن ده حق ود باطل فمن ده چا کہہ رہا حق ود باطل کم کس پدیری پی گجر ده حق لا را ده باطل لا را ویدی دی تقوا شروع ده تقوا کو برکت بانے ما اللہ پاک ده تقوا خپل باندې حق او باطل کو کہ ده حق لا را او ده سر ده باطل لا تاسو دې ایتونو ته فکر وکړئ کنه ان تتقوا الله تاسو د خدای نو یری دي یجعل لكم نور بغیر دې دستاسو د پاره فرقان نو معنا څوک لري بری نجا او بل معنا بصیرت فی قلوبکم په دې سره به دې سره کې رڼا پیدا شي تو فرقون به بین الحق والباطل او د دې رڼا په ذریعہ سره تاسو به باقیدا فرق کول شي د حق او د باطل په منځ او یکفر عنکم سیئاتکم ویغفر لكم ذنوبکم بعد مفسرین دې سی وایي او بغیر دې دستاسو لپاره فرقانا د فیصلې سیزو تاسو لپاره او بغیر دې د فیصلې سیزو هغه فیصله کله علمي وي کله عملي وي فیصله علمي څه ده لکه هدایت او رڼا د زړه تاسو لپاره به الله هدایت وکړ دی زړه ته به الله رڼا را دنه او کله فیصله عملي وي فیصله عملي څه ده فتح او نجات په آخرت کې لری بک دې رستا سونه سي اته کوم واړو کنا کنه دستا او به بخي رستا د پاره کا بایر دستا سو مدارک والله غفر فضل العظیم الله خاطر نه مېرو باندې وي او هیڅ يم کو به کل لري نه کبرو لي اس بيتو کا او يقتلو کا او يخرجو اور الله پاک ابو لبابا انصاری رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائے د مال او د اولاد د وجنا و ما حدا ستاد ما ستاد مال ستاد اولاد حفاظت د کافرانو په منځ کې دا بسو لکه څنګه چې رسول الله مبارک حفاظت د مکی په کافرانو کې چا کړ الله دې دما څنګه کړې د رسول الله پاک دغه بیا پربت باندې سبې شو کنه په داو نه وکی دا کافرانو راځم شو میټینګ کې چیرې د حضور مبارک چې ویلو د دل تنګ ها بس دا ختمول غواړ نعوذ بالله راي راکه سره راکه وې تاسو شیطان هم راغله دا شیطان دی نو دا د شیخ نجدی په شکل کې راغلی چرته مې زه د نجد نه راغلی زه د نجد شیخ نو د دې وجه نه راته شیخ نجدی ویره ما وې درې چې تاسو ډېر حق میټینګ کړه نه ما زه هم په کې سوال سب په طریقې زموږ د خپل نه سب خبرې وځي هغه کې نه راځه نو په تارو نه دوه کې دا راځي د ځان سره کې بسم الله دیو په سره یو ورکوي
jadi Rasulullah mubarak azam khlasul wad singa mari azam khlas hai niyo katwasa te dagun abul bakhtari ye vidha se chalo ke chida Rasulullah mubarak de vi tare khamus but mus payo kota ke ban paroshandan wala rote varku abazban makrut halat ki tiri ki aurat bomar nadi shekh ne jige vartu vi shaitan darai Cada hamara darai dengan kehi kambur darai. Naga cakal ku terpetoli. Yakinu kada waru nada diwaru nada asa pada lemah. Awas orang hotel musibut mengkiri darai kambur darai. Nubal kaspasit. Dagunam de Hisham ibn Yam. Hisham ibn Yam orang pasit. Aku ini jalawatan. Payuk manikin. Abad tak aku khusyik. Abad jalawatan ik. Cada nimal kabash. Mung pada dia gamna pada dia fikir dah halus. Syekh ini juga bertemu sedang dia rasa mazul dia. Tapi kita sudah jadi insan dah kuli halawat malum ni, dah jadi pasahat dia dah malum ni. Nak kembali alaqi tak kuli ego. Al tabazan seram mungkin dia ada kau pada semua ni bosu. Hamlu dah sekar. Beda mereka bekar lah. Nak mujahal lain pasir, dah mujahal kembali lama sahaja. عمر بن هشام الذين اولادكم كافر من غير تغصوا اما هشام بن عمر فقر بان ذات بك ها هشام بن عمر دي او دار بجال كل نسبه عمر بن هشام دا ابو الحكم يا ورت دوي دهر قبرين ويو يزوان بعد رسول الله مبارك جل قول روزي رسنگ جل قول روزي منو بي بيوز الحمد لله دا بده بند لكي جي جاوجه پسو قریشان را پاسی او ده هر قبرین چې کوم دې خپل بدل خپل دات ویني شي دې ته به مجبور شي ټول براون شو او دې په ولا دا شیخ نجدی لعینوی ہے وی دې سړی چې دا کومه یو ور پردا دې راه اعلی بهترین راه په دې نامه تیرې اوندا راه اعلی راه الله پاک دا غي بیان کی ها الله پاک دې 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 میټ کې اتلا رسول الله مبارک لور نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت کی سیل تو دې زما پرې مستر باندې سم لایا زبردست پی بوزما یا او وی تا ته استقلیم کې شه رسول وی تمام اشپا حضرت ته سم سار دې رسول الله مبارک ته دې رسول الله مبارک سورې یاسین شروع کړ او نبی په دې سرونو باندې خوري ما چي او ته نه الله پاک بل مستر کې پټ کړي پټول باندې خوب راوسته پیغمبر مبارک حضرت ابو بکر رضی الله تعالی هغه ځان سره هغه رسول تعالی هغه درې ورځې تیرې کړو دا غنه اوس به څنګه روان شو او دوی چې کوم دې سبا مالې یک دم په قربا دې ورته حضرت علی سے بھی ورتے ہوئے غزار بڑے بڑے کہ علی ما علی ما ال کو یہ رستہ عمل کر سو شو یہ مندا عمل سو تو نش میں سوک ساتھ ہے حضرت علی سے بھی ساتھ ہے اللہ تعالی نے یاد کی اور ایک یم قرب کل الذین قبر اللہ پاک فرمائے یا کیا وقت یم قرب کل الذین قبر چکل سازش کو بے کستا خلاف الذین اغا حق کو کفرو چکو پر کڑ دے دا سازش پکم لگے کو فی دار النظوہ پتاروں نہ کو کہ کو لیس بیتو کیا میٹنگ دا رہا چې وی قید می تعالی لیو قیدو کرو حلمانی د دې سپې ته کومانه سکړه دا لیو قیدو کچې وی قید کی تعالی را دا راي رجا والک دا ابو البختری او لو کلو کیا دې قتل کی تعالی را دا راي ابو جهل او خرجو کیا یا ابو بس کی تعالی را دا راي که شر کی امر او خرجو کیا تا ابو بس تا جلاوتن و یم قرون و یم قر الله و یم قرون دی سازش کی بکا استاخلا وَيَمْ قُرُ اللَّهُ او اللَّهُمْ تَدْبِرْ كِي اسْتَادَ حِفَاظَتْ تَفَارَ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ اللَّهُ بُرَدَتِ تَدْبِرْ قُوْمْ قُنَرِ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَسَّمَيْنَا لَوْ نَشَاءُ وَلَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ قَلَتِ الْاسْتَلِكِي بَدَقْتَ قَالُوا رَانْوَا دِ آيَاتُنَا زَمَنْغَا قَالُوا نَبِي وَي قَدْ سَمِعْنَا مُنْغَ وَوْرِدَ الْقُرَانْ قُرَانَ مُورِ دَ آيَاتُنَا مُورِ لَوْ نَشَاءُ كُمُنْغَ وَوْرُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا نمون گمیر شو پمیسل دلی آیات پمیسل دلی قرآن ان هذا الا اساطیر الاولین نہیں دا قرآن کریم الا اساطیر الاولین مگر دا کسی دا پخوان و خلق یو مانے دا یا اساطیر جمع دا اسطورتون دا روغ تو بھی لکی الا اساطیر الاولین الا اکاذیب الاولین دا دروغ کسی دا پخوان و خلق اللہ پر فرمائی یاد کیا وقتا قالو اللہم چکل بھی ہوئی اللهم اے اللہ دا انسان سوک تے رکدا نظر ابن حارث
دا خرافات چې دځي دا څوک ته لګا نظر ابن حارث نو قالو کی صیغه د زمه بیا ولې راوړې مظهری وای ونو سی الیهم لرضائهم کا ټول پرې وینا باندې راځي اگر چې دا وینا یو کس کړه د دې وجه نه الله پاک ټول ته نسبت ونو سی الیهم لرضائهم اللهم اے الله ان کان هذا کچری وی دا قران هو زمیر پسند الحق چې کوم دی دا د کان د بار خبر دې زکه منسوب دی ها اللهم اے الله ان کان هذا کچری وی دا قران کریم الحق حق من عندك سرولك المنزل من عندك نازل استاذ رحنا فانطر علينا نراه لكم من حجارة انقطع من السماء الى السماء اوئتنا يا راق نموت بعذاب الاليم عذاب تكون درناك امام ابن كثير وي ويدون اخر خلقه فقال ذا جديدا سوي اللهم ان كان هذا هو الحق من عندك فاهدنا وذلك قد قرآن الكريم استاذ رحنا حق وي نمو لسرع هداية دیوی خدا په هر کریم یا الله ستاسو د اړخ نصیبی حق وی حق ته په موږ باندې سره وره کانی له وره کیا موږ سره کو درنا عذاب تو نه در په جهالت کې مبتلا او ما کان الله یعذبهم معذبین راځي فکر کوي ها اوس الله پاک نه دی عذاب واړي او الله پاک په عذاب نه نازلی ولی په الله پاک عذاب نه نازلی حالان کې د عذاب تمام اسباب مقتضیات دا موجود دي بیا الله پاک عذاب نه نازلی او دا غیدو وجنا دا احمقان دی دی ببی چو کرتا منگا عذاب وارا قانا نازلی کی نمالومی دا چو منگ پا حق بار منگ پا سبان دی پا حق بار نا اللہ پاک وجی عذاب سکر نازل ہوں یا یا رسول اللہ تب پتی کی موجود یا رسول اللہ تب پتی موجود دا مان دی پتی خبر ادان پیکے چی ترسو پوری نبی دا اللہ پیو زمک باندی وی پیو علاقہ باندی وی الله پاک په هغه علاقه باندې څه نظر عذاب کړه وایي استاذ فکر ودي څونه او واقعات کې چرال نو الله پاک هغه نبی ته حکم کوي چې تد دې علاقې نه وزه دا هغه چې دا علاقې نه څه شي وزي او هغه علاقه د نبی د وجود نه څه شي خالی شي دا غیر اوس الله پاک باقي باندې څه نظر او ما کان الله ان رب الجلال ليعذبه چې عذاب ورکړي په ان تقیم او حال چې ته بدې کیږي اما قال الله ان رب الجلال معذبهم عذاب برقوم کی دوی تقوم استغفر محال دا چې دوی طلب د مغفرت کوي اره کا کاپنا طلب د مغفرت کوي او کنه ادریس کان دی لوی سے معرف ادریس کی لیکلی دی وجه تواب کو په حالت د تواب کې دوی وی غفران غفران طلب د مغفرت کو دستان دا کافر د غفران کا وینا دا داخل د وجه الله پاک سره نازلی عذاب سره نازلی چې مسلمان بیا وی چو مسلمان بیا وی مسلمان لگا استغفار پیدا ور کی کو بنا ور اما کان اللہ ان رب الجلال يعذبهم عذاب بر کی بیتو ان تقیم مت بدری کی اما کان اللہ ان رب الجلال معذب عذاب بر قوم کی دیکھا کرام تو ہم استغفرون او حال لے چی سب یہ لگا طلب د مغفرت اما لہ نبی ابا نے سنت بوس کی جانے کا کافر طلب د مغفرت سنگ کے طالب کافر سنگ استغفار ہوا بدائے بیا پاتا تو کچھ دیو پہلے دوا کسن فرانا کٹ کے دا وسره لیکي چې تاسو په بیاسن اساس کې ان کوي او ما لهم الله يعذبهم ولا هم يسقطون علينا چې ده حرام او ما له تاسو فکر کوي ها الله پاک فرمای دا عذاب تمام اسباب موجود دي خو بیا الله پاک په عذاب نه نازل او ما له اي شيء لهم في انتفاء العذاب عنه اي شيء لهم سبع استدبي دفع في انتفاء العذاب عنه فلذي كل دا عذاب دبينا روح المالی ہو نبینا چا اللہ دا عذاب جد کردے دے رسپ آئیس وما لہم اللہ پاک فرمائی او سبی دبی دبار اللہ یعذبهم اللہ چا عذاب بنو رکی بی طرف پیزو جلال حال دا دا عذاب لبرک مختزی تو بورا وهم یسد دو لانے مسجد الحرام دی خلق ملکی دو مسجد حرام وما کانو اولیاء او او حال دا چلی بی بی اولیاء او وانداران دا حرام یا دوستان دا رب پیزو جلال متولیان ده حرم کو بیو دی ووی نحن اولیاء والمسجد الحرام مونگا چی کم دی ده مسجد او حرام دا چی کم دی متولیان فنسد من نشا وندخل من نشا زمون کو خدا چی سو کردن لکو زمون کو خدا چی سو کردن اگا چی کم دی تی بندو دا زمون کو خدا کافران لکو نا اللہ پاک برمی استاق و خارو دا وما کانو ندی دا کافران اولیاء او وقداران دا مسجد حرام
متولیان د مسجد حرام یا اولیاء او ساده معنا دوستان در رب عزت جل ان اولیاء او ندی متولیان د حرام یا نشته دي دوستان در رب عزت جل الا المتقون مگر هغه لمی چې کوم پرهیزګار ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن اکثر د خلکو لا يعلمون او نه پوهیږي الله ولایت لهم علیه روح المعرفة ولكن أكثرهم لكن أكثر ذي كافرون لا يعلمون أغين بيل وسبع من بيل الله ولاية لهم تصرف نشتر ولاية نشتر ذي كافرون دفار عليهم ذي حرم ما دي ذكر ذا أكثر ذي مظهري وي مناتر بري كل ها أراد بيل أكثر الكل ذكر ذا أكثر أو مناتر كل كافرون طول كافرون ذي خبر ما دي الله فاقر ماي زبط بيل عذاب نور كما وما كان صلاتهم ندي مزددو عند البيت فريز لبيت الله شريف إلا مكاء المقرش بيلي والا مكاء السفير وتسبية أولا سنة بنا قول دي دي مزد وغيرا لك صرف بيلي وغي آداء عشان لا سنة وغي تسبية چاہتے بھی لکی ضرب اليد باليد رابع أول دي دیولاس بالله سلا بحيث يسمع له صوت مدازه طریقې سره دا یو کلاس د بل لرو بغي چې आवाज ته درو زر بل یت بل یت بهش یسمع له صوت چې اور او اور کی اور د لکی کی داغه پر आवाज اما کان صلات هم نه مو تدوی هند په ته پنځ دمه چې حرام الا مکان مگر شپیلی وار دا موږ دې دی ها پتس کې دل او لاسونه پر خپل تسبیقا فذوق العذاب ونمسك عذاب بما قدم تذكر سبب دلي تي تاسو د کفر کوي عذاب له الله په کفر کړه په بدل قات په الله په تر اوس فکر هم نه وکړه ها اوس تاسو د آیت کې له باندې فکر وکړو کې ورته الله پاک فرمایي عذاب کنه نه نازل ما ولی موانع د عذاب شته الله پاک فرمایي فذوق العذاب اوس کې عذاب ولی اسباب د عذاب شته نو هلته وي چې عذاب نشته دی ځکه چې موانع رسول الله مبارک ادا شان کې استغفار وکړ او دلته وي چې اوسه کې دا عذاب ولی په تاسو کې څه شته دی اسباب د عذاب شته دی نو تعارض راغی قرآن په مسله باندې ورسېږي په دا کې جواب دی چې خارق العادت عذاب ته الله پاک نه نازل دی سم خارق العادت عذاب چې پیغمبر وی نو څنګه چې نور کافران الله پاک هلاک کړو خارق العادت عذاب الله پاک پاغي باندې را اوستو نو هغه عذاب په دې باندې نه راوړي په یو مطلق عذاب مطلق عذاب دا چې جنگ جوړ شي او کپاره نه نوای وځي نو دا مطلق عذاب ته نو مطلق عذاب منه نه دی کوم عذاب منه دی لکه خارق العادت عذاب هغه چې کوم دی منه نو هغه خارق العادت په طریقې سره په عذاب نه راځي ام ان الذين كفروا ينفقون اموالهم في سبيل الله ان الذين يوم التقى عذاب مطلق عذاب قات پرش د جنگ د وجه نه کوم سر لاش ان الذين كفر الله پاک فرمای د دې کافرانو موس ام کفر او دا کافرات کوم صدقات او خیرات کې ندام کفر پر رب باندې پیش دول سردار هر هر سردار روزانه خوراک د تمام کافرانو د خپل سر باندې راشه سونه کافران په جنگ بدر کې راغلي زر کسان کړه دول سرداران را پاسه ته هر هر سردار وي چې روزانه به کوم دي دي تمام کافرانو ته خوراک کوم دا به کوم دي زور کوم نو روزانه به لس لس خوان علا وي نو الله پاک فرمایي چې څنګه د دوی د عبادت کو پر وي ول شپيلي وای او لاسونه ټپل د عبادت ته داموس دي نو څنګه چې د عبادت د دوی سره کو پر دي په دغه شان د دوی د پیسې خرج کول نام څه دي ان الذين كفروا یقینا آ کسان کا فرض چاوی کفر کر گئے جو کو نامال ابھی خرچ کی داخل مانی لیسد عن سبیل اللہ اصل پارے خرج کی چواڑی خلق عن سبیل اللہ دلال دا اللہ کا پس یون فی قونہا زرد کی دی بہرچ کی مالونا سم تکون والے حسرتا سم تکونو بیا بیوی سب بیا لگیا دا خرچ کول دمال علیہ قدی بان حسرتا باعث دا ارمان سبب دا افسوس سم یرلقون او بیا بدی کمزوری کلیش بیا بدی مغلوب کلیش آخر امر ہے نتیجتاً بچی کم دیدی مغلوب کلیش والذین کفروا الی جہنم یحشرون آ کسا جاوی کفر کڑے دے الی جہنم یحشرون تی و جہنم طرف تٹو جمع کولی کی
خلق الله پاک جهنم ته ویل چې مکه لیمیز الله الخبیثه دا متعلق دي یو شرون سره لیمیز الله چې بیر کړ الله پاک الخبیثه لیک الفریق الخبیثه هغه دلیل لري چې رب لیته من طیب د پاک نه و یجعل الخبیثه بعضهم على بعض او وګورې الخبیثه الفریق الخبیثه دا قدل چې کوم خبیثه دا بعض او بعض په دې ډله خبیثه کې وګورې على بعض د بعض د بعض فَيَرْكُمَهُ جَمِيعًا فَيَرْكُمَهُ فَيَجْمَعَهُ لَعَلَّا بَرَاجَمَ كِي دِيكُونَ خَبِسَانُ وَلَا جَمِيعًا فَيَوْزَي فَيَجْعَلَهُ وَوَا بَجِدَ قَدُونَ خَبِسَانُ فِي جَهَنَّمَا فَكُمْ ذَيْكَ لَكَ فَجَهَنَّمْ كِي بَيْوَاتِ فَلَا يَكُمُ الْقَاسِرُونَ اللہ پاک فرمائی دقا خبیس درچ دا ام الخاسرون دا جبنگ تاوانیان فدیس را اللہ اعتراض والی اولا ایک دا خبیس تراجی او خبیس مذکر مفرد دی خبیث دی لگیا مفرد او اولائکا اللہ پاک پتا سرا جمع راجع پر دا جگم دی دا جمع ورطا راجع پر نا اولائکا جمع دا او خبیث دی دا مفرد دی نو آج تمہوں دا جواب پر چی خبیث نمرس سی دی لگا الفریق الخبیث الفریق دل سو خبیث دل تمہوں دا لیمیز اللہ وچبیر پر اللہ پاک الخبیث اغه دلیل لره چې هغه خپل د دلاله د امنیت په یوه د په یوه د په کې دلینا اورز د قیامت وای جعل الخبیثه او غریبا د خپل د دلاله لره بعد او بعد په کې کلا بعد په بعد باندې یعنی د یو بل په پاسه پیر کومه الله بند د دې کې د خبیثه نور جميعا ټول لره پیر کومه معنی مې سوړه لګا پیر جماعه الله برا جمع یعنی یزم بعضه مع بعض لو زه به کې بعض لره د بارو سره فیا جہنم او بیا بیا واچی یعنی کو بدر دے تب کاٹا لے لرا جہنم جہنم ولا ہے قوم الخاسرون سابقا